د هر مؤمن د پاره دو دروازې دي بره په اسمانونو کې د هر مؤمن څو دروازې دي دوا باب يصعد منه عمله یو هغه دروازې چې پاګي باندې د د عمل برخيږي یو هغه دروازې چې پاګي باندې د عمل برخيږي إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه الله تباك خبري برخيجي نيك عمل الله خبل تربت برركاج نيو دروازل چي پاگي بني أعمال برخيجي وباب ينزل منه رزقه دوما دروازة أغاغ ده چي پاگي سر زمان ده رزق رازي ليجي نو ده هر چاسو دروازي شوي دوا دسا یوه دروازه د عمل د پاره او دویمه رزق د پاره په دې یو دروازه باندې عمل برخيږي په دې بله دروازه باندې رزق راکوزیږي فاذا مات بکیا علیه نو کله چې د نیک عمله سړی مړ شي د دواړو دروازې پسې ژاړي فذلك قوله تعالى مداوي دا الله غوينا دا قرآن كشتي فما بكت عليهم السماء والأرض الله دا فرعونيان وبارك وبسورة الدخان كي تي باغوي بانينا اسمانون جلل دي ونبيزمكي جلل دي دا حديث امام ترمزي راولي دي اگر كسندن كم زور دي خدا مسألة ثابتة دا او دا آيات تا قرآن دا دليل لي بدي خبره باند سبحان الله مؤمن مؤمنی دین دارا یعنی تسو چکا چی و سڑے مر شو پاگا بسی اسمان کی دروازی جاڑی آغزی پسی جاڑی چی پا کم زیبانی دادا نیک عمال خطو پا دب سی پز مکا کی آغا ٹوٹے جاڑی پا کم زیبانی چی بدد اللہ بندگی کولا او دزان ندی سی سڑے جوڑ کا چی زمکا و اسمان دب سی ہو جاڑی او دا آغا وقتا پوری تا دا زان ندیسی سڑے نیشی جوڑا ولی تر سوچی تا دا اللہ پا دین سی روان شوئے نی کتا داوی چی خزب دا پسی جاڑی دا قبر سیر تا کیر دا وڑی خبری دی خزب دا پسی جاڑی چی خزب تا پسی نجاڑی نور بسکے تے خاونی تا پسی بنا جاڑی پا ما پسی با بچے جاڑی دام کی دیشی کی دا گرے خبرہ خبر بسکی دا کی دیشی کی دا کنے دا ولی بل سکی دیشی کی دیشی کی وری دیتا خبر کی دیشی وہ نہیں جاڑی کنہ نیشی کی دی کی دیشی نو کتا دیتا در لگولی چی باپ زیبا خزا و بچی جاڑی نیو خدا وڑی خبر اسیب دیتا پروتے خزا و بچی او بل دام خبر کی دیشی کی دا زان ندیس سڑے جوڑ کچی زمکہ و اسمان دا بسی ہو جاڑی زان ندیس سڑے جوڑ کچی امت تا پسی ہو جاڑی زان ندیسی سڑے جوڑ کے چی اللہ والا اولیاء اللہ دا پسی ہو جاڑی زان ندیسی سڑے جوڑ کے چی منبر و جماعت و مسلح و کتابون دا پسی ہو جاڑی زان ندیسی سڑے جوڑ کے چی رسمان دروازی دا پسی ہو جاڑی تصیب دیتا پرو تی زمان خزا و ما پسی جاڑی زمان بچی و ما پسی جاڑی دا خزا و بچیم کی دیشی ہو جاڑی لگ وقت پوری بہو جاڑی بہو خبر ختمش دیر منگ لی دری دیو زمان پا مخ کی شیوی دی سا پتا پانا خبره نینا دیسی خلق مر شیوی دی چی اخزو بیداوی وی که دونی منگ بسکو نناغ خزی مشتی بازو بکی نور مرونم کری دی آگا بچی مشتی خیش و اشرت کئی او آگا چی دی سوچ کئو چی زمان بعد با دوی سکئی اگری پا تاوان کی شو آلے چی کر آخرت تا پار سو نکڑو او دقا دنیا کی لگیا و آغا خپل عرص تبا کرو و آغا بکلار دا خورولان دی پروت تے چی سم معاملہ بے سب نئی او پاتی چی کم خلق تی خوش آلہ چی ایسو نشتی نو پا دی کم ما پریز جیر دا یو بس دا غریبانا جو ماتا ناشتے دا جو سب او کاغا سچی دا امت تا پسی جاری تا مرش دا زان ندیسی سڑے جوڑ کچی ستا یو خیست زکر پاتیش جستا یو خیست ذکر پاتیش وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ ابراہیم علیہ السلام یا اللہ زمان پورستنو کیو تذکر پیدا
یا لوی پا ورستنو که زمان تذکیره پریده تیسی کار کهو چی ورستنو که تذکیره پاتیش چی تمڑی شی او خلق تیا دی پلان نه پلان نه خوی اللہ والا سڑا ہو پلانے پلانے خو علیم ہو پلانے اخلاقی ہو پلانے عبادت گزار ہو پلانے دا غریبانان اس رو درے دو پلانے خیر خواہو دا امت پلانے داو پلانے داو پلانے داو اسی کارو کا دا زمک و عثمان بدا پسی جاڑی زمک و عثمان چکل دیندار ہے فرعونیان چکل اللہ تباکڑو او فرعون اللہ وی فما بکت علیہم السماء والارض نہ پسی اسمانونی جڑی دی نہ پسی ازمکی جڑی دی جاڑی پسی ہوئی بلکہ وہ حدیث را روان دے او منگ بین کرم دے چی یو سڑے چی مرشی یا دمکی گی او یا تی مخلوق دمکی گی نو دوی نکو مخلوق دمشو او وہی رے گا دا اللہ نا دا سنا مرشی او مخلوق در ندمش دا خبر گوره دا یری دا گوره کار دیسیو که چی تا مرشی تا دمشی تا دمشی او دا خلق دا بسی طول خپای او دیسی نه چی تا دا سی لار بانی روانی چی مرشی او خلق در ندمشی ظاهره که لاسنیویم روانی او تعزیتو نمی او زرکوی مروی دا کار سڑه نونو پا دم سکو رو دا یو دیدی بکی نئی نه سکت دنیا ورانی اُلتے دا دا نقصان پکیو دا کار پکیو دا کار پکیو دا کار پکیو نو فرعونیانو کی سخیر چی پاگوی پس ازمک عثمان جڑے لے اس خیر پکیو یوم ایدین تحدث اخبارها اللہ دا ازمک ببارکیو چی قیامت پروز با دا ازمک اخبر خبرون اللہ تاورے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تو صدا پتشتی چاگر کم خبرون ایجر ازمک سر دی صحابہ کرام ہوتا ہے رسول اللہ اللہ دا اللہ رسول تا پتہ ہے من تا پتہ نیشتی وہی خبر دا زمکی دا دے چی دا با دا قیامت پا ورز گوئی ورکی پا ہر چا باندی چی یا اللہ دا پا پلانی ٹیم پا پلانی زکی دا کار کرنے جا دا زمکا چی تا پی نیک عمل کے کنا دا مستر پاری دلیل لے او دا غزید پسی خبر کی ورے زکا لکا باز علماء دیتا مستحب ویلی دی او دا بعضو روایتون پا دی استدلال کرده دا مسلم مخی بینشیر منظب مسائلو کی چی کلا تا منزو کی یوزی کی نبیا غور طریقه داره که نور منز که زی بدل که اولی دا زی بدل که دی دا پارا چی سمره تا زی بدلی زیین بدلی دا زیین دا قیامت پرستا دا پارا گوائی که و چی مرشی تا پسی جاڑی یو سڑه دا جماعت پاول سب کی پا مخناسی او دی مرشی دورنی سب پتا پسی بنای جاڑی یو سڑے دا علم پا مجالیسو کی پا مخان ایسی دا علم دا مجالیس پتا پسی نای جاڑی یو سڑے نیکانو خلکو سرناس پاسی دا غریبانانو سر منڈی ہوئی یتیمانانو سر دا کونڈو سر اللہ پلار کی لگی دیچی مرشی دا ٹول خلک پتا پسی نکا پکی تا کم کاروائی کردی دا زان لے جواب ورک تا سی چل کردی تا پسی بسو خب آیا دی مرتبہ کی چیز مکہ عثمان دا پسی ہوئی جاڑی زان لجواب ورکی جا ننچی لڑشی دی خبر کی بسو چکی چیز مرشو ما پسی بسوک جاڑی زمکہ عثمان ما پسی ہوئی جاڑی ہو کنے نیکان خلق با ما یاد کی ہو کنے نیکان خلق و اعتبار دی لڑی منگ دا خبر ذکر کردے و مخ کی اگا حدیث تیر شو چلے چاہ دا پارا سو کسان گوئی ورکی نا صفت سلور او بیا دری بیا دوا بیا مگو یہ روایت کی یوم راگ لے دلیل لے بدیم چی خطا کڑے ما شاء اللہ نو دا چی کم کساستا صفتو کی اتر جنت حق دارشی مندلتا مسئلہ ذکر کڑے چی دا کسان بم سوکی سوک بیدا اللہ والا بھئی موحدین بھئی دیندار بھئی دا دوی سپت لے اعتبار دی اعتبار دا بوی سپت لے تتا ہے چی پا ما پسی بدا دنیا والا جاڑی ہو کاغا ڈم دے ہو کاغا
فحاشی والے دے وکاگا سود خور دے وکاگا دوکا باز دے وکاگا دل اعتبار دیشتی اعتبار دا اگل چا صفت لدے چاگا موحیدی و دین داری او غو جاری تا پسی او غوی چاو دا خسرو دل اعتبار دیشتی.